نن پټول افغانستان کې د غربت لړې خورې دي. ژوند د درد په ویرښت دی. که حالات داسې روان وي داسې نه چې لوږه تنده لاسې واشي. ماشومان د لوږې مړه شي. ټول ماحول شي ساندې ساندې نو د دغه غم نه وړاندې. نړیوالو قوتونو افغانانو مشرانو هیر کړی واړه نفرتونه. سره ټول لاسونه ورکړئ چې افغان وطن آباد کړو. سړیتوب له مرګه بچ کړو. بس همدا د وخت آواز دی. دا آواز اورېدل غواړي. دا آواز اورېدل غواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ژوند رنگ خپرونه ده. قدرمند لیدونکو زما روا سادات ستاسو په چپړ کې حاضر یم ترڅو کولی شم یوه ښایسته خوندوره او ډکه د معلوماتو څخه ډکه د خوند څخه او ډکه د خندا څخه یو خپرونه مخکې بوزم. قدرمند لیدونکو دغه تاسو زما یو قیمتي الفاظ د بالکل خپرونې په سر کې واورېدل چې په ډېر ښایسته انداز کې لیکل شوي دي او پکې ډېر یو درد بیان شوی دی. د درد تر څنګ پکې زه وایم پکې انسانیت هم بیان شوی دی. د افغانستان حالات ټولو ته معلوم دي. موږ ټولو ته معلوم دي چې اوس مهال افغانستان کې څه حالات دي. خلک په کوم ورځو شپو نه تیریږي. غربت دی پکې. بحران دی پکې. په دغه سخت وخت کې قدرمندو لیدونکو پکار ده چې موږ سیاسي اړیکې سیاسي خبرې سیاست یو وړخته یو ګوټ ته پرېږدو یو کونج کې پرېږدو. صرف او صرف موږ نن په انسانیت فکر وکړو. د سیاست سترګې پټې کړو. د انسانیت سترګې خلاصې کړو. یو بل ته باید موږ د انسانیت او د انسان په توګه وګورو. دا پرېږدو چې دا سیاست داسې دی دا هغسې دی په دې هېواد کې دا رژیم دی هغه نه دا پرېږدو. پکار دا د قدرمندو لیدونکو چې موږ د یو بل سره مرسته وکړو. زمونږ افغان ورور خور که نن زمونږ مرستو ته اجت لري ضرورت لري. پکار دا چې نن ورته لاس ورکړو. نن ورسره اوږه په اوږه ودرېږو او نن ورته هغه احساس ورنه کړو چې زمونږ افغان ورور یا خور چې د هغه تنه ده او مایوسه شي د ژوند نه هیلې ختمې کې د ژوند نه ناامیده شي د ژوند نه. ناامیدي ګناه هم ده. همیشه دا خبره زه کوم چې د هر تیارې پسې رڼایي. که نن تیاره ده سبا رڼا راځي. که نن سخت ده سبا راحت راځي. نو دغه یو هیله مې ده د خپل ګران قدرمندو اورېدونکو دغه زموږ افغانان ورونه خویندې چې څومره موږ ګورو یو څوک موږ ګوري چې خپل امید لاسه مه ورکوئ. پروردګار شته. هغه مددګار دی مدد کوونکی دی. صابر اوسئ. پروردګار د صابر سره دی او چې څوک صبر کوي بېشکه هغې ته به د هغې د صبر میوه میلاویږي. نو آخر کې مې دا هم دعا ده چې انشاءالله په افغانستان کې حالات ښایسته شي تر څو زموږ افغان چې څومره ورونه خویندې دي په خوشحالۍ سره او هغه ژوند تیر کړي چې کوم د دوی ارمان دی د خوشحالو ډک د امن نه ډک ژوند تیر کړي. قدرمندو لیدونکو الفاظ مې دغلته پای ته رسومه. پې باندې به خبرې هم کوم خو غواړم چې په دغه خپرونې کې موږ سره زموږ یو بله همکاره هم ګډون وکړي تر څو زموږ د خپرونې خوند چې دی هغه یو په دوه سوا شي. کلیمه جان تا خپرونې کې هرکلی وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام مروه جان. خوب هستین؟ ژوندی اوسئ. ما خوب هستم. شما چطور هستین؟ الحمدلله فضل الله است. من هم میخوایم سلام و احترامات خود تقدیم بینندگان عزیز بکنم. انشالله که هر جای باشین جور صحتمند و سرحال باشین. همون قسمی که مروه جان گفتن که افغانستان فلحال به این ضرورت دارن که ما همه دست به دست هم داده و کنار هم استاده شویم و یکی دیگر دستش بگیریم. اگر یکی ما افتادیم دیگه دیگه ما استاد شموره دست شب بگیریم. نگه انشالله که وضعیت افغانستان بهتر شود و همه مردم ما بیدار شوند. زنده باشین. بلکنم دستی دا پکار داده چی هم اغا کلیمه جان گپ بیداری رزه دی هم اغا ده همت خبر رازی کنه. گپ همت از درست گفتیم. چی اس مونگ دیو بل ده پارکارو کنو دا ظاهر خبره د ترقی بکو پر مختک بکو نو چې د همت نه کار واخلو بیخی غپتون چې همت د لاس ورکو نو بیا خو هیڅ کارم نکی. کلمه جانم د سده کنه دا بیخی غپتون درست است. اگر یکی دیگر همت بتیم و به ترقی یکی دیگر خوشحال شویم الله تعالی ما را همت میتا و ما ترقی بیشتر نصیب ما میشه. پس با مو خاطر میگم که یکی دیگر دستش بگیریم بهتر میشه. چطور همدا سیدا همدا خبره حقیقت هم لري. د بده مرغه د نن سبا حالات کوم وګورو
نو زیاتره که خلک خبرې کوي د ناهیلۍ خبرې کوي د ناامیدۍ خبرې کوي او ډیر کم خلک به داسې ملاویږي چې هغه تا ته د امید خبره وکړي. دا گپ شما هم درست است. وضعیت هم قسم شده که مردم به طرف نامیدی بیشتر میرن. فراموش کردن که الله تعالی اول گپ امی است که نامیدی از شیطان است. چون که بخشش نداره. ما خب مسلمان هستیم الحمدلله. امید ما در هر نامیدی امید است. باید به الله تعالی اعتماد داشته باشیم و امید خدا بیشتر از سابقه داشته باشیم. بالکل. امون خدا هم مسنوشو که ولی کنه چی حالات سخت دین و مونگا پس سخت حالاتو که مونگا سخت خبری کو. زړور انسان هغه دی، زه به یو بهادر انسان هغه دی، په خپلو خپو ولاړ انسان هغه دی چې په سخت وخت کې د مایوسۍ خبرې نه، په سخت وخت کې زه به یې مثبتې خبرې وکړي، هغه خبرې وکړي چې کتونکو ته انرژي وروبخي، هغه خبرې وکړي چې هغه خلک چې کوم اوس خفه دي هغې ته خوشحالي ورکړی شي. ځکه چې کلمه جان زیاتره دغه زما خپل ذاتي تجربه هم ده چې انسان کله خفه وي، خفه خبرې واوري هغه نور هم خفه شي. اما قسم از مروه جان، وقتی که یک دوست ما خفه میباشه او می بر ما جگرخونی خواه قصه میکنه و ما ایره ما بر از او راهی حل نشان میدیم. پس اگر دمو مشکل که ما مفتیم با سبا ما خود ما ایران میمانیم که ما چی کنیم، در حال که ما خود ما بر از او نظریه خوب میدیم. پس نظریات خوب هم بر دوست خود داشته باشیم و هم به خود و انشالله که الله تعالی مددگار است. مونږ خفه یو، مونږ یو د ناهیلۍ ژوند تېرو، د ناامیدۍ ژوند تېرو، دوی لګیا دي د امید خبرې کوي. خبر هم دا ده کنه چې لږ خلک ملاویږي تاسو ته، لږ خلک پیدا کېږي تاسو چې د امید خبرې کوي. زیاتره به تاسو سره راځي او تاسو سره به د غم خبرې کوي او د تاسو غم به الله سیوا کوي. نو دا یوه خوشحالۍ خبره ده چې د ژوند رنګ خپرونه ده چې د ژوند رنګونه به تاسو ته ښیي. د AVT چینل زموږ چې څومره هم دي، خیبر نیوز، AVT خیبر، زمونږ خیبر میډلیست کټو، همیشه د ژوند رنگونه خلکو ته خودلی دي. کلمه جان زبن چی یو خیسته د ما واخلو خیسته ورته زه کوی ما چې د مینا پس به زمونږ سره زمونږ قدرمند میلمانه هم راځي. تاسو به غافل گیر کو خو وایم نه چې څوک دي، دمې اخلو د مینا پس به تاسو ته پته ولګي مونږ سره اوسئ. شما را دوباره خوش آمدید میگم بینندگان عزیز و کسانی که دوباره با ما پیوستند، شما را السلام علیکم. در اینجا یک بخش شعری هست که میخوایم ذکر کنم. طاعت آن نیست که بر خاک نهی پیشانی، طاعت آن نیست که بر خاک نهی پیشانی، صدق پیش آر که اخلاص به پیشانی نیست. دوستان عزیز زنده باشید مرا جان. دوستان عزیز، قسمی که میفهمین امروز روز سه‌شنبه و خدمت شما دوستان عزیز یک پروگرام بسیار عالی را داریم، پروگرام جواند رنگ، یعنی رنگ زندگی. اینجا با ما هستند مهمانان گرامی ما که مروه جان شما را معرفی میکنند با آنان. بالکل، هم دست صدا از مون قدرمند ملمانه با مون سرنن شرکت کوي په دغه خبرونه کې. خو دا یوه خاصه خبره به زه تاسو ته دا ووایم چې دا میلمانه دي خو دا زموږ په فامیل کې هم شریک شوي دي. فامیل کې څنګه شریک شوي دي؟ د AVT خیبر فامیل کې شریک شوي دي. دا به تاسو سره زه به ووایم، بلکې زموږ سره افغانستان چې څومره خپرونې دي هغې کې هم ګډون کوي. کلمه جان، لکه دغه خپرونه چې د افغانستان سره تړلې وي، دی به دا مخکې بوزي، د پروډوسر په توګه به کار کوي. تر څنګ یې شاعران هم دي، ادیبان هم دي، لیکوالان هم دي، کتابونه یې خپل لیکلي دي. او تر څنګ یې زه به دا هم وایم چې بل زموږ قدرمند میلمه دی چې هغه یو شاعر دی، ادیب دی، چې همیشه زموږ د خپرونې یوه حصه یي. کتونکي وایي چې څوک دي، زه به تاسو ته معرفي کړم. قدرمند لیدونکو، موږ سره به نن زموږ په خپرونه کې زموږ قدرمند میلمه ماسل خان غم شریک، چې پروډوسر دی زموږه، انشاءالله په راروانه خپرونه کې زموږ شاعر هم دی او ادیب هم دی. السلام علیکم. سلام جوړ په خیر، وخت په خیر. د خیبر تلویزیون قدرمند لیدونکو، ګران مینهوالو، دمګړې زما ماسل خان لخوا مینه او سلامونه. خوښ یم چې تاسو سره د ژوند رنگ خپرونه کې، درنګ ژوند خپرونه کې او په ادبي بندار کې له تاسو سره چوپړ کې ما، او ډېر خوښ یم
چې تاسو ګورم مرواجان ډیر خوښ شوم همته او مستا صفای سی ډیر زیات خوښ شوم همدرد سی راغلی سیلاب همدرد احمد ګل وبران دا ډیر د خوښۍ ځای دی چې موږ تاسو ادبی بندار لرو او خبرونه مخ وړاندې وو موږ هم خوشحال شو غم شریک صاحب چې تاسو موږ سره په خیر سره زموږ د AVT خبر د فامیل یو غړی شوي یو برخه شوي امید ده چې ان شاء الله ښه کار وکړو او کوښښ به دا کوو چې یو ښه کارکردګي به خپل نړۍ ته ښایي پښتنو دپاره به کار کوو په ګډه خبره دا ده چې زما یو شعر دی وایي کله چې ته له ننګرهاره تلې د زړګي سره له بهاره تلې کله چې ته له ننګرهاره تلې د زړګي سره د بهاره تلې د غزلونو زمزمې ورکې شوې شاعر جانان له دې خاره تلې د محبت کیسه چاته وکم چې غم شریک د څه د پاره تلې ډېر ښایسته ډېر اعلی شعرونه به تاسو نه اورو په خیر سره غواړم چې نور زموږ مېلمانه هم معرفي کړم انشاءالله ستاسو کتاب طرف ته به هم راځو ستاسو د ادب چې کومه برخه د هغې طرف ته به هم راځو ډېره زیاته مننه قدرمندو لیدونکو موږ سره به زموږ بل قدرمند مېلمه هم په دغې خپرونه کې ګډون کوي چې تر څو زموږ د خپرونه نوره هم ښایسته کړي او رنګینه کړي زموږ قدرمند مېلمه محمد ګل وبران چې یو پروډوسر دی او یعنی خبرونه کې به موږ سره د من حیث یو پروډوسر کار کوي تر څنګ شاعر هم دی ادیب هم دی هغوی ته خبرونه کې هرکلی وایم السلام علیکم ډېره مننه خوشحاله اوسې ژوندی اوسې ځان په خپل وار د AVT خیبر د مشرتابه نه او بیا دلته دغه په د پېښور په ټیم کې چې کوم کسان دي د ټولو نه ډېره زیاته مننه کوم موږ ته یې ډېره مینه راکړه ډېره مینه واقعا موږ چې کله د ننګرهار نه دلته راغلو نو هېڅ دا احساس هم نه دی کړی داسې چې یاره موږ ګینې جلا وطني یا د خپل وطن نه دغه شو داسې احساسو لکه سړی چې خپل دویم کور ته راشي ډېر ښه نو هېڅ داسې څه احساس نشته دی را سره چې یاره ماو غم شریک ګینې بې وطن شوي یو او ستاسو نه هم ډېره مننه ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی او همدغه رنګ چې غم شریک صاحب ته مې زموږ د فامیل غړی شوی په خیر سره انشاءالله امید چې په ګډه د خیر سره ښه کار وکړو خدمت وکړو کتونکو ته هغه څه وړاندې کړو چې کوم د هغوی خوښ دي ډېره زیاته مننه کوم ستاسو قدرمندو لیدونکو زموږ بل مېلمه هم دغه خبرونه کې به موږ سره ګډون کوي قدرمند مېلمه زموږ سیلاب همدرد نومېږي شاعر دی ادیب دی لیکوال دی هغې ته خپرونه کې موږ هرکلی ویو السلام علیکم وعلیکم السلام خورې څنګه یې ښی ژوندی اوسې په خیر راغلی روژه الله قدر وکړه الله مې عزتمن کړه ډېره مننه خوشحاله یم چې نن خپرونه کې موږ سره ګډون کوئ ډېر د فخر او د ویاړ خبره ده چې په AVT خیبر په پلیټفارم باندې موږ ته داسې مواقع میلاویږي او داسې خواږه خلک چې مخکې موږ کتلی دي په سکرین باندې په شیشم کتلی دي او هغه ته زنن ماته نن د ازان ډیر ورکوټ اخکارش دو برنګ صاحب ز دومره مینوالو ما او تاسو خپلم خورې تاسو دواړه ما کتلې د دوی می ډیر خبرونه په ریډیو باندې ورېدلې دی په دا یو چینل نه بدوی پروګرام کو ما ورېد ډیر زیات په مینا باندې هم دلته نه ډیر زیات خوخم چې خوشاله يم ژوند دې سم مو خوشاله يم خوخيو مرګري ناس ډیر مننه خبرونه کله رو ډیر زیات مننه کوم خوشاله یو چې نن د افغانستان ګلان ناس دې مون سره نام خدا د غسټ نور هم خیسته شوی دی او ما غد ژوند رنگ خبرونه د رنگونو خبرونه کو رنگونه دې پروګرام مو پر از رنگا رنگا شلاله بالکل کلمه جانم د سیدا مسل سب نغړم په پښتنه وکما د ژوند خبرونه دا څه پلانونه لري تمن به پلانونه سره راغلی چې د افغانستان د خبرونه به مخ کې وړم من هيسي پروډوسر به کار کوم د شاعري طرف ته بیا لړ چې غواړم چې د پروډوسر په کلم نه پښتنه وکما بالکل مخ له تیش ولا ستل سکالو رسنه کې کار کړی ډیر ښه ډیر په مختلفو برنامو کې ادبي ټولنیزي او بس ولې سیاسي او ټولنیزي ټولي خبره دا چې دا ټي وی چې دا پبلسټي فار پبلک دی کنه خلکو ته زه خوشحالي ورکړم په مختلفو برخو د انګلیش خو افلاطون وي دوه شیان ډیر سخت دي یو یو ټمبم جوړول یو دفن کول ان شاء الله مونږ خورا څه چې زمونږ د ذهن قوت دی څه چې زمونږ د سترګو زربین دی څه چې زمونږ د زړه لا باتوار دی څه فلټر کوي کوم تصویرونه دا ان شاء الله ټول د خیبر نه دی او خیبر یو له هغه تلویزیون نه دی چ خورا زیاته مین لري لو یلمنه یا او مونږ راغلی خدای شهید حال دې دومره مینه مونږ ترا کړی شه دې عبادت تر سره دې را سره کړی ډیر نو مونږ ډیر مننه کوو د خبر تلویزیون لم شرطا بنا ټولو مرګور نه سومره چی دي نو خبره دا ده چې زه خوایم چې مونږ د خبرونو په نوخ کې کار وکړو نوخ دې لو چې زه زنګل تلاړ ماز ماریا بیرو دې ته نو چې زه یې راولې ځکه زماریا څوګیره نو که تاسو ادبی خبرونه دا که مثلا نور خبرونه دي څومره چې دی په رنگ کې
ان شاء الله پدې کې به کار کوو ان شاء الله او بل دا خبره چې کوم ترمیمات دی به رامنځته کوو چې سره کوموشي او موږ څنګه لیدونکي پیدا کو ځان ته بالکل موږ د ننګرهار موسیقي څنګه خلکو ته وخیو موږ د کابل موسیقي څنګه خلکو ته وخیو دا رنگونه چې د ژوند رنگ دی دا رنگونه سره کوموخیو نو زه به د ژوند ته ویم چې ژوند د هغه وسی خوب دی چې د پړانګ سره کور دی د ژوند ته وګوره ژوند څه دی ژوند د ستړو لارو پل دی ژوند د غره سره مزل دی زه ژوند سره خپل نه یو لکه دوه لارې د غره یو لکه دوه کنډوس کې واورې غورځېدلې لکه امره یو لکه دوه وریښمینې زلفې ولول شوي سره نه یو ژوند له هغه وسی خوب دی چې د پړانګ سره کور دی ډېر ښایسته ډېر اعلی ډېر ښایسته ډېر یاد دې په خیر بابرزې صاحب چې دی د بابرزې صاحب نظم دی بالکل دغه نظم دی بالکل په ښه انداز باندې ویلې زما ډېر خوښېږي د بابرزې صاحب په شاعرۍ کې دا خپرونې د ای وی ټي خیبر ښې دي تا موږ نه وایو چې موږ راغلو یو دم به دا خپرونې اسمان ته پورته کړو نه پروډیوس مونږ کړی دی هلته ما ډېر په ډېرو خپرونو پروډیوس کړی دی جوړې کړې مې دی او خواري مې هم پرې کړې ده او دا همدر صاحب له معلومات دي دا خو زما خاص اباسین صاحب وایي چې دا بره ناس خلک د بره نه راغلي نه دي یا لم په پاټ کې پاټ کې ځي بره خطه نه کوي بالکل سټپ بای سټپ ډېر ښه ډېر اعلی خپرونه چې دا ډېره ښکلې خپرونه وه موږ تاسو ټول په سره په ګډه کار کوو ټیم په شکل باندې به ټول کوشش کوو د لا ښه والی د پاره څنګه خپرونه مخکې کوو څنګه دا پروګرام ښه کوو هغه د ښه والی د پاره به موږ تاسو ټول ټیم کار کوو نه دا چې یو کس دی کی یا دی دوه کی هیڅ کلم د یو لاس نه ټک نه خيږي او نور د خبرونه د سیده چې ورور سی لګره تاسو د ژوند رنګ دی لګه خوشحالي به کیراوړې لکه خبرونه جوړه او نور خبرونه لګره اخه کوي ان شاء الله هم دغه سی به په خیر سره خبرونه نه هم دغه خي هم دغه خبرونه کوي دا لګه مست کوي دا خبرونه به ان شاء الله خيسته شي چون کې دغه خبرونه کې زبوی چې د هر خبرونه نیو نویتی کومګه د دوشنبه خبرونه هم ګورو موږ د چهارشنبه خبرونه هم ګورو زموږ لیدونکو ته معلومه ده چې هغه بالکل د رنگونو نه ډکه ده د خندا نه ډکه ده د دغه خبرونه یو نویت هم ده دا خبر به زه تاسو کوم چې زموږ شاعران خپل ډیر خاندي نه ډیر خاندي نه زبم د موږ شاعرانو سره دومره د الفاظو خزانه یې کنه چې هغه خبرې کوي او هغه د ژوند خپل ټول تجربې بیانوي د شاعر خپل هغه چې کوم زبوې ما هغه قدرتي چې هغه کې کوم غنی چر دی د هغه هغه د سې جوړ شوی چې هغه بس کتون کو ته پته ده چې انسان خپل او کتل شوی چې شاعر ده زموږ څنګه لیدون کې کتون کې دي هغه د خبرونه ته پام دی نظر ګوري چې دا یو ډېر جدي خبرونه اصلا د سې نه ده د دې زموږ شاعران چې راځي د هغه غنی چروم دسی نو کوشش وکړو چې وبخاند ان شاء الله نن په خیر سره نو موږ سره ان شاء الله دسی چې تنظیم شیرونه مشته دي ټولنیزم شته د مینې سره لکه زه په دې سره نه پاره خبرې سکتا سو سره ماشاالله شیر مو دي زه په دې سره مینه لرم د ژوند خبره د سپینه لرم اوس گزاره د زړه په وینه کوم چې حالات ښه شو به مینه کوم ډیر خیسته ډیر خیسته ان شاء الله همیشه گوش میته مروا جان تمام شه آیا فارسی به مو مې چې فارسی باید بگویم لی باید بگویم شمالی جای انگورباغ و جوانان است چی میده باران دیر دیر خیلی همدرد سیب همدرد سیب نبغوانم چی پخته نو کما شاعری رخت سنگ راغلی عمر خوم نام خدا کم دا زبه من چی همیشه زده خبر کنم چی زمونگا نوی کل هم پا دغی شاعری که دیر زیاد برخ آخلی ساسوم نام خدا عمر دومره نه ده شاعری م کله نه شروع کړه شوق م زوغ م کله ورته پیدا شوی ده مرجان دا سیدا چې زما والد سه دستګیر ما مخیل الله دی وخی چې الله دی وخی ګردی کس بی سودو لسوالی حالن کې د چاردی کې زپات کې ګملتا ها ها بټی کوټ لسوالی سره زمو اصل زه هغه ده صحیح غریبا اکثر دا خبر ما پډیرو پروګرامونو کې م کړی ده چې هغه تعلیم نو ما ته به اکثر د شپې ور وخ چې بچی ته پاسه زما دا شعر ولیکا د سې د جمی شپه او برنګ سپ چې هغه د شپې 12 بجې د جمی ډیر لیټ راځي نو هغه د شپې ور وخ مو ته مې جدا جوای س خبره ده بیا په کلی کې 12 بجې به خینی مشپې خینی مشپې کلی کې خو و بجې مې مشپې نو ما ته خور دا سی ویل چې د جیولې مایک بیمار دي چې ډاکټر نو چې بچی دا غزل لیدار نه ولي کنو ما ته خدشته اوس وفات ته الله دې مغفرت نصیب کړي ټول مسلمانانو نو ما ته مې را دجی د شعر به تا ما ته سار ویلې دا څه ټایم دی نو هغه په اوسه شوم د سیلان ما ته دا شعر خو الهام دی بچي دا خو په یو ټایم سره وریږي دا خو ټایم نه غواړي چې مال به دا سار بیا راځي دا خیال به مال بیا راځي سار چیمس کله نو ماته وچی وې د سکار دی زه چې ته کله دا شعر وې ما
ور ما نه بیگا غزل ما تی وکل وی دویم غزل ما نه یر شو ما یرا ګور د جی نو خیر وسی راتو یو سویتا ته سو مې مړ سلی وان توب دې شروع کړي پریم د جی پارام ژوند کو نو ما ته ته چې دالی وان توب دې وتا د عمر تعلیم هم کړي ته ما ته چې دالی وان توب دې نو ما کلی وان توب نو ته به د شپې په دولس بشه را پاسول ما کړه خبره ده هغه ما ته چې زکه ته دومره فورې وې چې را دالی وان توب دې ما ته مې شیخ ته یزې ته وصول کم ما ته زده ما خام پور یو غزل لیکه زبتا ته انعام درکم ها نو ما هغه ټایم سره زه دکان ته لاړم خپل وخت سکول لاړم سکول نو واپس چرانه خپل ورکشاپ ته رالم ما هغه غزل تیار کړ چې د شپې ما هغه غزل خپل والد صاحب ته نو زما ستر غنوخ کیتلې هغه ولې هغه د دې احساس ما ته نو مخکې د شعر احساس ما سره نو چې شعر څه ته وي د شعر ما نه صدا ولې زړه تراشي کتا سو کتلې وي دا زما مشران ناستي افغانانو کې مخ انتهایی مو قتل چې شاعران ډیر دی ولی هلته غم ډیر دی غم زپل درد ډیر دی احساس نو هغه شعر چې کلمه والد صاحب ته نو هغه ماته نه وکنه بل هغه ماته جزوا دا خلص تا د خوجبستانه دا همدرد صاحب خیر خبر خوم ډیر خیسته دی او ان شاء الله د مینه بس به ورته ادامه ورکي قدرمند لیدونکو خبرونه به جاری وي خوخ ورکو ټی شاند مو سره وسی جوان رنگ خبرونه تا قدرمند لیدونکو تاسو ټولو ته هر کله وایم چا چې وس تلویزیون چالان کړی وي او موږ ګوري هغه ته سلامونه علیکم او امید لرم چې ته خوشاله وي او د خبرونه به خیسته خبرونه زمونږ د ډکه د رنگونو خبرونه به ګوري همدر صاحب تاسو خبر نه مې کې پری خودله او ورما چې تاسو یې پوره کړئ مننه کوم خوري نو هغه ما خپل والد صاحب چې دا خبر راته وکړي نو د سزه خپل په خپم په شومه چې هغه راته وی چې دا خلص تا دا او دا جبستانه نه ده نو ما وته مې یار دا جز یو جواب دل در کوم خپکی غم مشري مې تا په ژوند کې چرته داسې کتلې دي چې دا باز د جالي نګې دړ پاسې دلې دي نو هغه دا سلان دیو کتل وی چې نه نو مې بیا وځستا زوې نیم چې شعرونه لیکم ډیر خیسته ډیر علی یعنی یقین نه راځو چې دومره خیسته الفاظ تاسو لیکلي دي کوم ځای نه پیدا کړی دي کنه ډیر ښه نو هغه بیا ډیر خوشاله شو به دا بار بار به ویل چې زه په ډیر فخر کوم چې زما په خاندان کې مداسه سوکرا پیدا شو چې زما نه رستو هغه زمانہ ما یاد کی چې را دستګیر ما ماخیل سوکو هلن کې نغمیم دا غي س سندري دا غي ویل دي او شازوانم دا غي ویل دي ها ډیر ښه شرط د نه لاړ په خبره کابل جانان نو دا غي صاحب شاعری مختلف زما والد صاحب اغه وخت سره ډیره خولي شاعري کړې ده دا غوي هغه دلته کې اکثر مونږ په دې مشاعرو کې وایو چې د فلان کې ته ډیر په معذرت سره وایم وې دې ته د فلان کې نه دا جراسم لګیدلې خو نه دا ډیره غلطه خبره غلطه خبر ده دا خوشبو مره د خپل والد سره نه لګیدلې بالکل نو دا د زما د شاعري هغه مینا او هغه کم چې وسره نه خدا او تمن با هغه با تاسو ګور یو ډیر بخښاليږي چې نن تاسو یادوي او تاسو نومرو خان کړی دی تاسو د دنیا په کچه ټول ګور یو تاسو ټول پیژني لګیا دي او تاسو د پښتو لپاره ډیر خدمتونه ترسره کوي خوشاله یو مونږ چې تاسو غوندې اتلان په خپل هیواد کې لرو الله مو قدر وکړي کلمه جان څه مسیجونه څه پیغامونه راغلي دي بله مروه جان اینجا بسیار ما پیام های خوب از دوستان عزیز ما داریم میگم اینجا یک دوست ما مسیج ماندن حسن خان مسیج ماندن و برای کدام دوست خود مبارک باد دادن که در امتحان کامیاب شدن و نامشان بختور خان است از طرف ما همچنان دوست برادر عزیز ما را مبارک باد میگیم همه قسم دوستان دیگه ما مسیج ماندن السلام علیکم و علیکم السلام برادر بعضی دوستان هستند که مسیج ماندن اما نام های خود ننویسیدن پس لطفا نام هایتان حتما اینجا بنویسین برادر دیگه ما جناب زما کال اتن که اعتراض برادر عزیز شما میتونین که مسیج بانین پیام بانین اما زنگ نمیتونیم جواب بدیم د زنگ د پاره زمونږ د ټلیفون نمبر په شیشه باندې ښکاری تاسو مونږ سره په هغه اړی کنی ولې شي تر څو زمونږ د خبرونه برخه جوړ شي په واتس اپ کې تاسو خپل ویډیوګانې پیغامونه ادا مونږ ته را لګل شي عکسونه
چی ترسی مونگا وړاندې کو میتونین مسیج های بسیار خوب بانین کسی را میخواین اگر برش کدام مسیج بانین تقدیم کنین او قسم میتونین عکس های مقبولتان را میتونین بفرستین ما اینجا نشان میتیم پس دوستان عزیز میتونین که شماره هایی که پیش شما هسته به او زنگ بزنین نه در واتساپ همه قسم یک برادر دیگه ما مسیج ماندن السلام علیکم یک دوست دیگه ما همچنان مسیج ماندن و گفتن که پروگرام ها شما را ما بسیار خوش داریم و همیشه میبینیم نام های خدا نمی نویسن متاسفانه مروه جان نام های خدا را بنویسین برادران عزیز دوستان گران قدر تا ما نام های شما را با پیام هایتان بخوانیم بلکل اقا با بیاده زیاد خم خکاری چی ده نم سر ده حقی سلام را درست گفتین مروه جان با امید ازی که گپ ما را گرفته باشن بلکل هم دسته ده غوارم اقام شریک سب نه پخته نه کم شیرون نم خدا دیر خیسته وای چون کتابون هم لیکلی زما با ده جنون و جانان سر شپگم کتابی لمره کتاب زما و پختو غزل پیجندنه دویم کتاب و ده غنی خان جوان ده و فن دریم کتاب و ده گل پا پان استا تصویر جوره هم سالورم ناول ده زر بچاب شه انشالله ده واشنطن ده شیشو خار دیر خار پینزم کتاب داده تا تا ده مینی پونم خط تیگه ما شپگم و چاپیگی جنون و جانان دیر خار دیر نام خدا شپک کتابونه از فلسفه ده جنون جان اگه نخواهد نور نشه دیست نور دی کتابونو لور کرده سوی چی وی پاس نور نشه بیا وزاری نشه داده سیده که نه هم در سب چی انسان سر استدادی کرا آقا نو غاری چی بیزایشی کتاب ویل کیږي زموږ شاعران چې کمرونه راشي هغوی وایي چې الفاظ یا شاعري چې ده هغه د شاعر بچی دي بلکل نو هغه به څنګه ځان ناخوا کوي هغه به یو اساسي په شکل کې دي یو کتاب شکل ورکوي ارسطو وایي چې کتاب لیکل شخصیت لوړیه په دې معنا نه ده چې دا شاعر ځان ته هغه کوي یا پبلیسیټي کوي یا مثلا ځان ته ځان ښودنه کوي په ټولنه کې نه شاعر دا کتاب لیکل د هغې شخصیت لوړی بل سرجي لکه په کتاب کې به تاسو اوس ته پورې داسې سبق نه یې کتلی چې په هغې ته چا ته غلط پیغام تللی نه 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 غونډ عمر خلکو ته لارښوونه کړې ده او ویل کېږي که نه چې شاعر د ټولنې ترجمان ترجمان بلکې امسا د ټولنې یو ذربین دی چې هر څوک دیز نه پې واشنګټن هم کتی شي دیز نه پې لندن هم کتی شي نو دا د مینې په نوم خط موږ په دې ولیکو چې ډېر خطونه په نفرت تلل لکه خط به ولیکل شو چې وژنم دی خط به ولیکل شو چې زوی دې تختوم خط به ولیکل شو چې ښه به درله نه وي بل خط به ولیکل شو ته به کله راځي در سره ګورم به ډېر خبرې هم ښایسته دي او ادامه به ورکوئ خو یو زنګ دی چې زمونږ بیا کتونکي خفه کېږي زنګ دی اخلو چې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم خورجانې زمان ملا خیل کویټه نه خبرې کوم جی خبرونه ته تاسو ته هر کلی ویم ورور جان زمان ورور خبرونه روانه ده څه پیغام لرئ زه زما ډېر ښایسته او ډېر نامتوره شاعران ناست دي همدرد صاحب هم ناست دی ما د دې خبرې واورېدې دی چې کومې هلې ځلې کړې دي دا قوم د پاره پښتنو د پاره دی ډېر هلې ځلې کړې دي بالکل هم دسې ده بالکل بېشکه هم دسې ده زما درې واړو نه یو سوال دی مهرباني وکړئ چې افغانستان کې د نصر مستقبل چې دی هغه په شاعري باندې خو مونږ ډېره خبره وکړه او ډېر ښایسته ښایسته شاعران دي ډېر اتلان مونږ چې دی ډېر نامتور شاعران پیدا کړي دي د نصر مستقبل چې دی په افغانستان کې په جدید ادب کې چې دی د نصر یو ډېر لوی اهمیت دی د شاعري چې یو اهمیت دی همدغسې په جدید ادب کې د نصر یو ډېر اهمیت دی مونږ ځان غواړو چې حبیبي صاحب په دې باندې ډېر کار کړی دی په نصر باندې ډېر کار کړی دی زه طالب علم بحیثیت یو طالب علم دا پوښتنه کوم چې په افغانستان کې حبیبي صاحب نه علاوه کم خلکو په نصر باندې هلې ځلې کړي دي او تحریرونه کړي دي او لیکې کړي دي ولې چې نصر چې دی هغه یو کلچر دپاره یو کلتور دپاره چې دی هغه ډېر ضروري شی دی په نصر باندې کوششونه وشي یوه خبره خو دا ده بل زمونږ یو کلچر دی د افغانستان یو کلچر دی چې مونږ ورته وایو د پاونده کلچر یا د کوچیانو کلچر دې کلچر چې دی د افغانستان کلچر یې په دنیا کې روشناس کړی دی متعارفه کړی دی نو په دې باندې زمونږ خلکو چې دی دا کوچي کلچر چې دی دا زمونږ یو اعزاز دی زمونږ یو فخر دی په دې باندې کم شاعرانو کوچیانو باندې ډېره شاعري شوې ده په نصر کې به دې باندې کم کار شوی دی او په کلتور باندې کم کار شوی دی
کدا زمونږ دا شاعران زمونږ دا دوستان او همدر صاحب دې باندې خبر وکي نو طالب علمانو د پاره یو ډیر لوی اعلان سم د ورور جان زمان سب ډیر زیات مننه شاعران ټول تاسو په خدمت کې دي تاسو په چوپړ کې حاضر دي اصلا مز او تاسو ته بد سوال جواب در کې یو مننه به تیو چې تاسو سره خبرونه کې ګډون وکړو دومره د زړه د خلاصه ګوري زمان سب ته بزویم چې په دې شپک کتابونه کې څلور کتابات په نصر لیکل شوی دي پښتو غزل پیژندنه نصر دی ډیر ښه یو د غنی خان ژوند او فن نصر دی د غنی خان تر اوسه پورې د لندن پټ رازونه چانه دي سپورې ما سر په کتاب کې شته چې غنی خان څنګه مشهور شو در شهور څوک او څنګه د دای لوزنات لاړه اول ته په پاغه پانتون کې دي څنګه بوري انجنیری وکړه دا څنګه فلسوف فلسفه ته مخه کړه ټول شته دا د نصر دی ګوره دریم کتاب چې دی دا د جنون او جانان چاپیږي فلسفه ده ځوانه فلسفه ده دا ټوله دنیا به یې ګوري ټول نړۍ ته وځي او زمونږ او څلورم کتاب چې دی د واشنگټن د ششو ښار ناول دی ناول مې لیکلی چې دې نه موږ ماشوم څنګه تلي واشنگټن ته بیرته څنګه راستانه شو یعنې دلته د اوبو خر اوبو لکه د هورا د مستو پیغلو په څیر چمبې وهي خو هلته اوبه ډېرې غلې روان دي موږ څنګه د دې تصویرو د اصل په ځای هلته تصویرونه ماتول مثال دلته څنګه فولادي شاهینان چې دي په خپلو مخوکو کې د کرکې او نفرت ګلان راوړي دي څومره مخو کې د خلکو پینې څومره ګلان د ګل کېدو نه مخکې د خزان بې رحمه بادونو رژوړي دي نو دا شته دي چې موږ لیکلي دي شپږ دي دوه شاعري ده څلورې نثر دي او همداسې دا لکه د دې سوال دی چې په افغانستان کې د نثر اهمیت کنه نو چې زموږ سره یو شاعر ناز چې هغه شپه کتاب دی څلورې په نثر لیکلي دي نو هر یو شاعر به همدغه شان خپل نثر کې خپل خدمتونه ترسره کړي پاتې شباران د مصطفی سالک اثر دی ناول دی مثال نور وسانی افغانستان مرګورو لیکلی دی په لوی ننګرهار خلکو لیکلی د کابل تر پیښور خلکو لیکلی نور دلته ډیر په نصر کار شو په دوه وړه کې شوی دی خسته جواب مو ورکو خبرونه بجاری وي خو یو دماخلو بیا د کلتور سوال جواب مو ته محمد ګل صاحب راکی یو دماخلو ژوند رنگ خبرونه ته قدرمند او لیدونکو تاسو ټول ته یو ځل بیا هرکلی وایم د ژوند رنگ ښایسته خبرونه تاسو په چوپړ کې حاضر ده زما روا سادات سره د خپل ملګري کلمه جان تاسو په خدمت کې حاضر یو سره د قدرمند ملمنو بلکې چې زمونږه قربانه هم دي ملمنو هم دي او امید لرم چې تر پای به موږ سره ملتیا کوئ محمد ګل صاحب زمونږه چې کوم کالر وغي او پښتنه بل هم کړي ولا اسې هم د یو د خبرونی یو برخه هم دا غواړم چې په دې لګا تاسو رڼا واچي د کلتور په حق له خبرې کړي وي د کوچانو په کلتور نو څه جواب ورکول غواړي د اصلت خو یو خبره زه په دې کوم چې دا ورور په خفم نشي کنه زه خو وایم چې اکثریت انسانان چې الله پیدا کړی څومره خلق کړی دي دا ټول د مخې استعدادونه دي خو ولې رواجونه چې دي استعدادونه وژني که زه داسې وکم هغه خلک به څه ووایي که زه داسې وکم هغه به څه ووایي ډېر رواجونه زموږ دا دي چې هغه خو پښتون قوم کې په کوچیانو کې هغه ساتل شوي دي تر اوسه پورې لا په خاورې نه دي اوښتي او ډېر په ښه انداز روان دي خو بعضې داسې رواجونه دي په منګه کې او په دې زمونږ ټولنه کې چې هغې کې ښه یو استعداد به په یو چا کې ښه استعداد به لري خو د رواج په وجه باندې به هغه شاته پاتې کېږي ولې که زه داسې وکړم هغه به څه وایي مثال دغه ده مروا سعدات که مروا سعدات د رواج راګیره کړی وی خو دا د خپل یو بغاوت کړی راوتي دلته هغه د ناست غواړي د لیدونکو سره خبرې وکړي انسان په دنه یو بل انسان ناست وي چې کله هغه انسان تا ملامته کړ نو ته به یو نیک کار ته لکه ملامته دې نه کړ نو دا د دوی خپل دنه چې کوم ضمیر انسان ناست دی هغه دوی ته دا سبق ورکړي خو د یو نیم انسان ضمیر مړ وي هغه انسان دنه مړ شوي بالکل هو د ده پوهه
استعداد هم دغه سید کلمه جانی خدا را اوتی دا دو یو بغاوت کړی دی جی بالکل ولا کله چې منګه وخت شعر ویل دغه شاعرۍ لراوته ام یعنی زما په کورنۍ کې خلکو ماته دی یعنی هغه یو شاعر ته ماته به په بدستر غلی دی هم داسې ته شاعرې داسې مړه ته خو شاعرې داسې دی په رادیو کې مې یو پروګرام و دا نو تقریبا اتل شل کاله مخکې دی او هغه وخت کې دا زبیر شفیقي نظمونه دغه هغه نثرونه جی جی نو هغه به ما ویل ډېر ښه مینهوال مې لرل نو کله چې ما دغه کول نو هغې کې ما په رادیو کې ما دا خبره وکړله ومې ویل چې راځئ د رفیق شینواري په غږ کې درنو اورېدونکو د رفیق شینواري په غږ کې د حمزه بابا کلام واورو جی کله چې زکور لرالم ما سره کور کې په دې لانجه وویل ته د حمزه بابا شعر لې څنګه کلام ویلې دا وجه د رواجونو وه همغه رواجونو نه موږ هم بغاوت وکړو را ووتو پاتې نه شو دې لکه رواج له پاتې وي خو شاعر له خو په بله سترګه ګوري او بله خبره دا ده چې عمران خبره کوي دا چادري چې ده کنه دا د چین تولید دی زمانه دی خو په سر کړې مال دی چین نه شنه چا دی دا چین راوړل د په کانټینر ماته ته خپل اول نه چی بل خبره دا چې سعودي عربستان چې دی حجاب دی حجاب خپل چې هغه دی هغه چادرې په سر کې سعودي دی په سر کې چادرې کین مثال دی زما چې دی لوپټا ده نازوانا لوپټا چا ولې دا زرغونی انا لوپټا چا ولې تاسو یو ګور په تصویرونو کې بالکل زما د پښتون کلچر چې دی او انا نه لوپټا ده زه لوپټا چوم زه اعتماد لرم په ټوله نه کې او اسلام او پښتو دواړه به اعتماد شي دي زه به دا وایم او بخې تاسو خبره غټ کوم چې د کلتور د پیژندلو د پاره هم د کلتور تاریخ لوستل پکار دي نو یعنی انسان چې خپل د تاریخ د کلتور تاریخ لګ ولولي او د لوست سره به د هغې د خپل کلتور باره کې معلومات هم زیات شي سل کال وړاندې کلتور خو زمونږ ماشوم له همز ده چاته نزده بالکل زمونږ ماشوم ته هم زده ځکه چې کله را ماشوم د خبرو شي داغه د پښتو په یعنی پښتو هم ژبه د قانون دی په دې باندې سره باید سر خلاص هم د سیده جرګه لري وجره لري دا مسائل شې دي د نورې د دنیا ژبې چې دي اواز په خبرې کیږي خو پښتو هم ژبه ده هم لا ده قانون دی اغه قانوني دارې چې په هغه کې جرګه کېږي فیصله کېږي د دوه کسانو جنجالي د هغه فیصله په کې کېږي د مړو فیصلې په کې حل کېږي هم دغه رقم لا یعنی دغه خپل پښتو قانون دی او د پښتون بچي چې د ماشومتوب نه د وکلنې نه واوړي د پښتو په ټول قانون ریواج دوه باندې پويږي خو بعضي داسې ریواجونه دي چې هغه باندې منګ ټینګار کوي چې هغه استعدادونه وژني شاعر شي ولی شاعر شي هنرمند شي ولی هنرمند شي ورور خدا هنر دې ځي خلکو ته وړاندې کوم دا استعداد په ما کې بلکې نشتا یو بل چا کې د کرکټ استعداد دی یو بل چا کې د فوټبال دی یو سړی انجنیر شو یو سړی انجنیر دی یو طیاره جوړي هر انسان د خپل استعداد نه غرزول چې دی دا رقم ریواج بالکل ډیر زیات مننه محمدي ګل صاحب ډیر ښه خبره مو کړه چې ځنی خلکو چې پښتانه خزینه له تعلیم سره آشنا نه دي سل کال وړاندې د خوشحال خټک لور حلیمه خټک وای چې بیا به مخ په نه برابر نه کم نه بدواړ سترګې تورې پرانجه کم دا آشنا په نظر هسې په داشان شم نه په هیګم چې ممتاز کو نور جهان شم د مولانا اقبال او حضرت سره مروج علوم لوست حلیمه خټک خوشحال خان خټک وای چې تو ګوره چې مومن شینواری څخه د مغول لخت پروت په ننګرهار دی عشق ته په اورنګزیب بچا بهترې چې خوشحال دی په دا ټور نه ډیر خغم شریک صاحب یو زنګ دا هغه به واخلو فکر کوم ډراپ شو صحیح متاسفانه نه لږ وخت شته خیر تاسو خپل ترنم ته تاسو خپل ادامه ورکړئ ښایسته غزل یا نظم وړاندې کړئ خدا نظم خو به وګورئ هغه ټایم والی ځکه چې په جنسي تشدد مې لیکلې او دا کوم ماشومان سره کوم حالات روان دي ښه هر یو ویاره وخت را په خلاصې دوه دی کنه دا مطلب دا وبرنګ سي د خلکو د سینو مې بل ازلو نوا غستا هرخه مننه ی د درد نه نا خبره
ما دردونه واغستا د دار په سر ولاړیم د جانان چغې وهما یا د دار په سر ولاړیم د جانان چغې وهما د سر په بدلا مې دیدنونه واغستا د درد نه ناخبره ما دردونه واغستا وبرنګ صاحب تاسو ډالۍ دی چې ما سپینا وینا کولا د همزولو په محفل کې واه ما سپینا وینا کولا د همزولو په محفل کې نو په دې رانه یارانو مې لاسونه واه مننه د درد نه ناخبره ما دردونه واغستا ډېر ښه یې په ویشت خوشحالو کې مینې داسې امړون کړې په ویشت خوشحالو کې مینې داسې امړون کړې یې په تنګ غوندې مې ځان ته سره ورونه واغستا د درد نه ناخبره ما دردونه واغستا یا پرهر پرهر سینا به مې ګنډم طبیب لنا زما پرهر پرهر سینا به مې ګنډم طبیب لنا زم جانا نمی د زلف سو تارو نواغستا مننه د درد نه ناخبره ما دردو نواغستا د یو وانتر لگ مزرت سروه ما دا خوین دی ناستی یسو کوائی چی دمینی پا چلنا پویگی وڑا دا څوک وایي چې د مینې په چل نه پوهېږي وړه دا یا هم درد نه یې بڼو کې سلامونه واغستا د درد نه ناخبره ما دردو نه واغستا ډیر خیسته خیسته خبرونه دا ډیر خیسته ترنوم ډیر خیسته الفاظ ډیر زیاته مننه کوم خو یو دمه به واخلو سم ده قدر مند لیدونکو خبرونه به جاری وي خو یو دمه اخلو مونږ سره اوسئ بینندگان گرامی دوباره شما را خوش آمدید میگیم به پروگرام ژوند رنگ همان قسم که گفته بودیم شما را همیشه خوش آمدید میگیم و انشالله که شما تا این لحظه پروگرام ما لذت برده باشین خب دوستان عزیز بعضی از مسیجایی هستم مروه جان که دوستان ما فرستادن اگر نخوانیم خفه نشان باز دیگه بار مسیج نکنن خب اینجا یک برادر ما مسیج ماندن ریحان احمدی فرام افغانستان بعضی عکس های بسیار طفلای نازنین فرستادن که ما ایره میخواییم برای دوستان ما نشان بدیم همه قسم فکر کنم عکس خودشان هم هستن و اینجا یک پیام هم ماندن که از شما بسیار شکر گذار هستم که اقدر پروگرام خوب ماندید همه قسم دوست دیگه ما سلام گفتن سرجی ماشاءالله دیر خیسته پروگرام ده و عکسشان هم هستن یک لحظه ای تو چی کنه؟ که اوجه سکرین معلوم شما درست است پس عکسشانه یک لحظه اینجا میمانم اینجا یک دوست دیگه ما هم عکس خود روان کردن و سلام و احترامات تقدیم گفتن گفتن که پروگرامتان بسیار خوب و عالی روان است
بسیار زیاد تشکر از شما دوست عزیز. هم قسم یک دوست دیگه ما همچنان عکس خود روان کردن با مسیج زیبایشان که از پروگرام شما بسیار لذت میبرم و از این هم تشکری همچنان کردن. زنده باشین. دیره مننه. خوشحال چه برخاخلی خبرونه کی؟ ما خوشحال میشیم که شما بر ما پیام های زیبایی بفرستین. پس بینندگان گرامی فراموش نکنین پیام های زیبایتان بانین. همون قسم شما میتونین به تماس شوین. بلکل هم دسته ده خبرونه امستاسو ده پاره ده که تاسو پیغامونه مونگ تا ورانده کوی مونگ تاسو تا مونگ تاسو تا ورانده کوی ما میگیریم. بلکل هم شریک سه با خبرونه اخیرینه شیبی دی وانم چی یو لرن خیسته پیغام تاسو ورانده که از مونگا لیدون که تاسو گوری زما پیغام هم داده چی انسان خلقیت لمینی نا پیدا دی مونگ طول باید یو بل سر مینه وکو سنگه چی مینه اسمی عظم دی ده خدایونم دی نو ټول انسانان ته پکاره چې یو بل سره مینه وکړي وخت به یاري ونه کړي ژوند به یاري ونه کړي نو زما هیله دا ده چې موږ ټول یو ډول پاڅیږو یو ډول خاندو یو ډول اوده کیږو نو د مینې سره مینه وکړو بس دا پیغام دی. محمدي ګل صاحب تاسو ښایسته پیغام وړاندې کوئ که زما پیغام به خیر لږ کوږو چې هم څه خبره نشته دی د AVT خیبر د مشرتابه نه مننه د ټولو نه دغه د پیښور ټیم زموږ د ټولو همکارانو نه مننه موږ ډېره زیاته مینه راکړه کورې ودان دویم نمبر موږ چې دغه کوم تصویرونه ګورو دغه زموږ تجاران یا ګاونډیان چې هلته دي په کابل کې هوا یخه ده د خپل ګاونډي خیال وساتئ په هغوی باندې لږ یعنی رحم وکړئ دا نه ده چې ته ګرم ناست یې ستا په خوا کې ګاونډي دي په بد حالات باندې ځکه واورې دي یخني دا پیسې نشته نور څه شی نشته په دې باندې خو ټول پوهیږو نو د خپلو هغه ګاونډیانو سره کوشش وکړئ د خصو والا چې څو خص هر څه یا دوکانداران ګټه مه کوئ خیر دی خلکو سره مرسته وکړئ په ارزانه نرخې ورکړئ او د دغه یخنۍ نه خیر دی دا سختۍ به تیریږي ژوند سره راځي دا سختۍ او بس همدغه پیغام مې دی او دویم د مور و پلار ډېر قدر کوئ ژوندی زه خو دغه یو پیغام ورکوم ټولو افغانانو ټول کوم ځای کې چې پښتانه اوسېږي څنګه چې په د یو کور په جوړولو کې د ګیلکار او د خختې د شګې د دقې سیزونو ضرورت دی داسې په یو بلډینګ چې سر ته رسي نو که چېرته د دې بنیاد کچۍ خو دا راپرېوځي زه صرف افغانانو وروڼو ته دغه یو پیغام ورکوم چې د خپل ملک په جوړېدو کې ستاسو یو غټ رول دی که چېرته تاسو د خپل ملک سره مخلص شئ نو هغه ورځ لرې نه ده چې افغانان به په ښه نامه یادېږي انشاءالله هر یو شپې پسې رڼا ضرور ده هر یو تیارې پسې رڼا ضرور ده الله به خامخا روشني به راولي رڼا به راولي خو په امید زموږ امید پکار دی نو او مینه خوره کوي مینه ورکوي دوه ورځې ژوند دی به دغه زما ډېره زیاته مننه همدرد صاحب ستاسو څخه مننه ستاسو څخه ډېره زیاته مننه غم شریک صاحب او برنګ صاحب ستاسو څخه ډېره زیاته مننه خبرونه مو واقعا ډېره ښایسته کړې وه موږ ته غواړم چې زموږ یو ډېر تکړه بااستعداده شاعر ادیب موږ سره په دغه خبرونه کې د یو شعر په وړاندې کولو باندې موږ سره برخه اخیستې ده دغه موږ ته ډالۍ کړې دی انور چشتي صاحب موږ ته یو شعر رالېږلی دی دو شعر دي څلوریزه ده وای چې سپور ژوند له رنګ ستا د ښکلا ورکوم ما زړه له ډاډ ستا په وفا ورکوم ستا د خوږو خوږو خبرو نماني اخلم افغان له زیره د سبا ډېره زیاته مننه کلمه جان ستاسو ډېره زیاته مننه بسیار زیات تشکر مروه جان از مهمانان گرامی ما که تشریف آوردن از اونا بسیار سپاسگزار هستیم تشکر که دعوت ما را پذیرفتین انشاءالله با هم می باشیم دوستان عزیز اینا با ما هستن انشاءالله خب مروه جان از خودت همچنان از همکاریت بسیار زیاد تشکر دیر زیاد مننه قدرمند لیدون کو غواړم زه هم ستاسو څخه ډیر زیاته مننه وکم چې تر دې دمه موږ سره مل پاتې شوي پاتې دي نوي د افغانستان د افغانستان د خلکو دغه حالات په کار داده چې موږ په نظر کې وساتو او د خپل د زړه له تله هغوی سره مرسته وکړو په سخت وخت کې چې څنګه محمد ګل صاحب خبره وکړه د یو بل مرسته وکړو یو بل ته نه پرېنږدو افغانانو ته اوس د مرستې ضرورت دی او تر څنګ افغانانو ته په خپل ځان کې د همت دارولو ضرورت دی په خپل خپو درېږئ همت کله هم مبیلئ هر څه کولی شئ تاسو نه
تاسو د چانه کم نه یی د ځان د پاره غو چت کی خپل واس پورته کی خپل حق دفاع کی او ترڅنګ ز به هغه نړیوالو هوادونو ته مشرانو ته دغه یو هیله وکم چې افغانان په دغه سخت وخت کې تنا پری نه دی او مرسته وکي دغه مرستندوی چې څومره زمونږ اداري دي د بشري حقوق څومره اداري دي په کار دا چې په دغه سخت وخت کې د مونږ د افغانانو مرسته وکي او الله تعالی دې زمونږ مرسته وکي قدرمند لیدونکو تاسو ډیره زیاته مننه چې د دې د مونږ سره مل پاتې شوې دغه وا د دې هفتې د سیشن به خبرونه تر بل سیشن به ماته زما همکاري کلمه جان ته راکړي اجازه الله مومل شه